بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. صدق الله العظيم. سورة المجادلة مدنية وهي 22 آية. سورة المجادلة مدنی صورت تے مدینہ منورہ کے نازل شوی دے 22 آیاتون دی و 3 رکوعات او 3 رکوع دی. دا اسلام نمخ کے یوے خزتا کخپل خاون با اویل کہ انت علی کظہر امی تپمادا سی لک زماد مور شاہ. نو دا خزبا پدے خپل خاون باندے ہمیشہ دا پارا حرام شلا او دا دی ترمنز بیا کور بچرم نہ جوڑے دا پنوی نکاح باندے ہم. اور دے مسئلے تا زہار ہوئی. اوس ابن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو صحابی دی دخپل بی بی خولا اغیت یوزل اویل خولا بنت ثعلبہ اغیت وی انت علی کظہر امی تپمادا سی لک زماد مور شاہ. دے خرچ لا خبر ووری دلا نو پیغمبر علیہ السلام للاړلا او شکایت یو کچ ما ته خاوند دقه شوی دی. حکم شرعی معلومول د پاره پیغمبر علیہ السلام ته تللی دا. تر دغه وخت پورې دا زہار پبارکی پیغمبر علیہ السلام تا حکم شرعی نو نازل شوی. پیغمبر علیہ السلام دے تو فرمائل ما اراک الا قد حرمت علیہ زما رائے دادا کہ تخپل خاون بانے حرام شوی. نو دے خلی چی دا خبر ووری دا نو بس جوان گلای شورو کلا چی زما زوانی دا دے خاون خدمت کی ختم شلا اس پا بوداوالی کی زو دے جدا بشو. نو دا معاملہ بس سنگ کیگی زبا اس چرت دم زما دا بچو بس گزارا کیگی. او کله پیغمبر علیہ السلام ته ما ذکر طلاق هغه هم ته طلاق نومم نه دی اغشته
نو زه څنګه طلاقه شم؟ پیغمبر علیہ السلام ما ته حکم نه دی راغلی. یو روایت کې دی چې دا پیغمبر علیہ السلام ته وایي چې ته خو زما خبره اورې نه، خو زه به الله ته خبره وکړم. یا الله اللهم انی اشکو الیک، یا الله زه خپل شکایت تا ته کومه. پیغمبر علیہ السلام ورته تر اوسه ما ته حکم نه دی راغلی، ما امرت فی شانک بشیء حتی الان، ما ته امر ستا په دې مسله کې هیڅ شی راغلی نه دی تر اوسه پورې. نو دا بیبي غمجنه ده، وی هر څه درته نازلېږي خو زما په باره کې تا ته هېڅ هم نه دي نازل شوي. نو دې دا خبرې د پیغمبر علیه السلام سره په کوټه کې دننه کولې، د عایشې بیبي په کوټه کې دا خبرې کولې. عایشه بیبي دغې کوټه کې موجود وه، خو دا خبرې دې داسې غلې کولې چې عایشه بیبي وایي زه موجود وم خو ما نه اورېدې. وی لږ ساعت چې تیر شو، الله قرآن کې آیاتونه نازل کړل چې قد سمع الله، په تحقیق سره الله اورېدلی دی، قول التي، خبره د هغې ښځې تجادلک چې تا سره بحث کوي فی زوجها د خپل خاوند په باره کې، وتشتکي الی الله، او الله ته شکایت کوي. لکه دی وی اللهم انی اشکو الیک، یا الله خپل شکایت تا ته کوم. نو عایشه بیبي فرمایي وی په کوټه کې زه ورسره جغته ومه، سره د نږدېوالې ما خبرې نه دي اورېدلې، او د اوو اسمانو نه بره الله د دې ښځې خبره واورېدله. د دې آیات نه پس به صحابه کرامو د دې بیبي ډېر قدر کو. یو ځل عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د اسلامي لښکر سره روان دی، او دا بوډۍ مخې له راله، وی عمره ودرېږه خبره درته کوم. نو عمر رضی الله تعالی عنہ ودرېده او د دې ښځې خبرې واورېدله. بعضې خلکو ورته وی د یوې بوډۍ په خاطر دا دومره لویه جمع دې ودرولې ده. نو عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وی خبر یې دا څوک ده؟ دا هغه بیبي ده چې د دې خبره د اوو اسمانو نه بره الله اورېدلې ده. عمر څوک دی چې بیا نه اوري؟ او بیا ویل والله که چېرې دا په خپله رخصت شوې نه وه نو تر شپې پورې به زه دې ته ولاړم او ما به د دې خبرې اورېدې، ځکه د دې خبرې الله اورېدلې دي. نو په دې لومړني آیاتونو کې د دې بیبي د شکایت جواب الله پاک کړی دی، او مسله د زهار الله نازله کړې ده. الذين يظاهرون منكم من نسائهم، الذين يظاهرون هغه خلک چې زهار کوي. نو زهار څه ته وایي؟ په خپل ځان باندې د حرامولو یو خاص طریقه، چې زمانه جاهلیت کې سړي به خپلې ښځې ته ویل انت علی کظاهر امي، ته په ما داسې حرامې لکه زما د مور شا. دې ځای کې ذکر د شا بطور کنایه شوې ده، اصل مراد تېنه بطن ګېډه ده، خو ذکر د شا وشو. د شریعت په اصطلاح کې د زهار تعریف دا دی
چې د خپل بیبي د دې خپلې بیبي د یو اندام تشبیه ورکول د یو داسې زنانه سره چې هغه په ده همیشه لپاره حرامي، لکه مور، خور، لور وغیره. نو د دې خپلې بیبي د محرمات ابدیو د یو داسې اندام سره تشبیه ورکول چې هغې ته کتل جایز نه، لکه شا یا خېټه وغیره. نو جاهلیت په زمانه کې په دې الفاظو به ښځه همیشه لپاره حرامه شوله او دې ته به بیا رجوع نه کېده په نوې نکاح باندې لکه چې مور یې ورته ووایي نو همیشه لپاره به مور شوه. نو الله وایي دا مور نه ده، ما هن امهاتهم، انهم لیقولون منکرا، دوی یو ناپسندیده خبره کړې ده وزور او دروغ یې ویلي چې پردی ښځې ته مور وي. نو په دې خبره باندې همیشه لپاره حرامه نشوله. البته دا خبره ښه نه ده کړې نو د دې خبرې جرمانه به په دوی باندې لګي، کفاره به ورکوي. نو غلام به ازادوي یا به شپېته روجې نیسي پرله پسې او یا به شپېته مسکینان مړی. نو غلام آزادول او شپېته روجې په دې کې دا شرط دی چې بیبي ته به نه نږدې کېږي. اول به غلام آزاد کی، اول به شپېته روجې ونیسي، نو دې نه پس به بیبي ته نږدې شي. او د طعام په باره کې دا نزدېکت دا لفظ دا قید پکې نشته، شپېته مسکینان به مړی. نو دا جرمانه به ورکوي، داسې بنده خوش نه دی پاتې چې بس وایو څه پروا پې نشته دی. قد سمع الله قول التي، پتحقیق سره الله اوریدل دا قول التي خبر دا هغه ښځې تجادلک چې تا سره بحث کوي، جګړه در سره کوي فی زوجها په حق د خپل خاوند کې، وتشتکی الی الله او دا خپل شکایت کوي الله ته. والله يسمع تحاوركما، الله اوریدل خبر استاسو د دوارو. والله يسمع، الله اوریدل تحاوركما استاسو د دوارو سوال او جواب. ان الله بسمیع بصیر، بیشک اللہ پاک سمیع اوریدن کے دے، بصیر لیدن کے ہم نے. الذين يظاهرون منكم من نسائهم، اغا خلق يظاهرون منكم چاہوی ظہار کئی لتاسنا خپل خد تمور وئی. من نسائهم خپلو بیبیانو تا، ما هن امهاتهم، ندی دا بیبیان ددوی، امهاتهم من ددوی، ددوی دا بیبیانی ددوی من دی ندی. ان امهاتهم ندی من ددوی الا اللائي ولدنهم، مگر آغا چی دوی زیگولی دی من دی ندی ددوی، مگر آغا چی دا چانا پیدا دی ناغی من دی. وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا، وإنهم وبشكدي ليقولون خامخواي منكرا یو ناپسندیده خبره وزورا او دروغ.
خزه تیمور ویلی دی نو دی دروغ ویلی دی یو ناخوخ او ناپسند دی د خبره کړه دا وان الله لعفو غفور او بیشک الله معافی کون کے او بخون کے دے خزه په حرام نه دا غلطی کړه دا خو چې توبه وباسي نو الله عفو معافی کون کے دے اللہ پاک معافی کون کے دے غفور بخنه کون کے دے دا توبه نورستو خپل بی بی سر تعلق جوړول نمخ کې وا کفاره مخاور کوي والذین یظاهرون اغه خلک چې زهار کوي من نسائهم خپل بی بیانو سره ثم يعودون لما قالوا بیا واپس کیږي لما قالوا عما قالوا دا هغه خبر نه چې کومه کړه دا چې کومه خبره کړه دا غینه واپس کیږي پاگے باندې خپیمان شوی دے توبه باسی نو دا آغی خلقو دا پارا حکم شرعی دارے چی فتحریر رقبت من قبل ان یتماسا لازم دی پدوی باندے ازادول رقبت دا غلام من قبل ان یتماسا مخید دین چی بی بی مسکی بی بی تلاس ورورون مخ کے بغلام آزاد کی ذالکم توعظون به پدے حکم بانے تاسو تا نصیحت کولیشی ذالکم توعظون به پدے حکم بانے تاسو تا نصیحت کولیشی چی غلام با آزاد کئے واللہ بما تعملون خبیر اللہ پا اغی عملون بانے چی تاسوی کوئی خبردار دے فمن لم یجد فصیام شہرین متتابعین من قبل ان یتماسا پس اغا سوک چی آزاد ولد غلام نمومی یا غلام شترنا یا اشتخد عدد وصن کیگی فمن لم یجد پس اغسوک چی نبیامو می غلام ازاد اول فصیامو شهرین پس لازم دی پد باندے روجی نیول شهرین متتابعین دو میاشت پر لپسے من قبل ان یتماسا مخد دین چی بی بی مسکی لاس پروڑو نمخ کے بدو میاشتے روجی نیسی او کد روجو طاقت نو فمن لم یستطع کد چادتو روجو طاقت نو فاطعام 60 مسکینا پس لازم نے پد بانے تو عام ورکول شپیتو مسکینانو تا شپیت غریبانان بمڑی دیکھ من قبل ان یتماسا ذکر نہ دے ذالک لتؤمنوا باللہ ورسولہ دا دے دا پار چتا سو تابدار شے دا اللہ دا اللہ دا رسول حکم دا اللہ منے حکم دا رسول اللہ منے دا صاحب چې پیغمبر علیہ السلام تراغه دا خپل خبره ورمخ کې کړه نو پیغمبر علیہ السلام وتا حکم وکړ چې غلام آزاد کا وې دا سړی بوډاو او نظر کمزور یو چې پیغمبر علیہ السلام وتا حکم وکړ چې غلام آزاد کا وی زما دا وسه نکیږي چې د غلام واخلما او آزادې کم غریبې ما نو پیغمبر علیہ السلام تو فرمایل چې 2 میاشتې روزه پر لپسې اونیسا نو پیغمبر علیہ السلام ته دی وی پاغزات میں قسم چې ته په حق پیغمبر را لګلې حالت میں داسې دی چې روز کې 2-3 ځله خوراک نه کوم نو نظر مې نه لګي دونه کمزورم چې د لوګي مې نظر نه لګي 2-3 ځله خوراک کوما
سترګو نظر مې بالکل ختم شي د لوګي نه نو زه به روژه څنګه ونیسمه نو پیغمبر علیه السلام ورته شپېته مسکینانو ته طعام ورکا نو دی ورته عرض کوي وایي زما په وس کې دونه نه کېږي چې ځان له وکړم د شپېتو مسکینانو له څه ورکړم البته که ته راسره څه امداد کولی شي او راله راکې نو بس راکړه زه بیا ورکړم نو پیغمبر علیه السلام وله څه غله ورکړله بیا نورو خلکو هم ورسره امداد وکړه چندې وله وکړلو دله غله را جمع کړله نو شپېتو مسکینانو ته هغه غله بیا ده ورکړله د سرسایې په مقدار شپېتو مسکینانو ته طعام ورکړ ذالک لتؤمنوا بالله ورسوله لتؤمنوا دې کې ویل مراد تنه د ایمان په شرایع او په احکام باندې عمل کول دي دا کفاره وغیرہ احکام چې الله مقرر کړل نو دې نه به تجاوز نه کې حرام ذالک لتؤمنوا بالله ورسوله دا دې لپاره چې تاسو تابعداري وکړئ دا الله دا حکم او دا الله دا رسول حکم وتلك حدود الله دا دا الله حدونه دي دا دا الله حدونه دي او دا دې حدونه نه دا دې پلونه به اولنا تجاوز به نه کړه حرام اسلام نکاح مقرر کړی دا طلاق مقرر کړی دی او دا دې حکم یې ښودلی دی او د زهار په مسله کې الله حکم را لېږلی دی داسې نورې معاملې دي نو دې کې به د جاهلیت رسمونه ختم کې او د شریعت د اعتدال حکمونه به نافذ کې او د شریعت پر حدونو به قائمې د حد نه به اوړې روړې نه او که ووړې دي نو عذاب علیم بدله الله درکړي ذالک لتؤمنوا بالله دا حکم دے دا پار راغی چی تاسو تابدار شے دا اللہ ورسولی او دا اللہ دا رسول وتلک حدود اللہ دا دا اللہ حد نری وللکافرین عذاب علیم کافرانو دا پار دردناک عذاب دے ان الذین بیشک اغا خلق یحادون اللہ ورسولہ چاگوی مخالفت کی دا اللہ او دا اللہ دا رسول کبتو خوار ذلیل شو کما کبت الذین من قبلهم لکه سرنگ چه خوار و ذلیل شوی دی اغا خلق چه دوی نمخ کی تیر شوی دی سوک چه دا اللہ دا رسول مخالفت کی اغا خوار و ذلیل لی کما کبت الذین من قبلهم لکه سرنگ چه خوار و ذلیل شوی دی اغا خلق چه دوی نمخ کی تیر شوی دی وقد انزلنا آیات بینات وقد انزلنا پتحقیق سر من نازل کردی آیات بینات واضح دلائل واضح حکمنا وللکافرین عذاب مہین کافر دا پارا ذلت عذاب دی عذاب مہین سپک رسوا کون کے عذاب یوم یبعثهم اللہ جمیعا فکم رزبان اللہ چی راپورتا کی دا خلق جمیعاً طول فینبئهم پس خبرداری بور کی دوی تا بما عملو چی دوی کم عملو نکردی احصاه اللہ اللہ دا دوی طول کارون شمیری لدی ونسوه او دوی ایر کردی واللہ علا کل شیء شہید اللہ پا ہر چیز باندې گواہ دے دا اللہ مخ کے عرص موجود دی نا اللہ پا ہر چیز گواہ دا دوی یو چیز یو کار یو قول فعل وغیرہ لا اللہ نے پٹ پناہ ندی سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللهم ربنا آتنا في الدنيا
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. سورة المجادلة اتیشتما سپارہ او اوم نمبر آیات. پا اسمانونو کے یا پزمکہ کے کہ ہر سمرا مخلوق دے داغے تمام مخلوقاتنا اللہ پاک خبردار دے. کہ دغه مخلوق ډیر ورکوټې دې هم او کلوې دې هم داغه علم الله سره دی. هیڅ یو مجلس یا مشوره نبی مگر داغه علم الله ته وي. الله په خپل علم محیط سره دغه مجلس او دغه خفیه مشورینا خبر دی. کدرې کسان پټ یو ځای کې مشوره کوي دا دې نه ګڼي چې څلورم دغلته نشته، څلورم دغلته الله دی. که د پنځو کسو مشورې دا دې خیال نه کوي چې شپږم اورېدونکي نشته، شپږم با الله دی. نه که درې دی او که پنځه دی او که د دې نه کم دی او که زیات دی، په هر حال کې الله په هر ځای کې په خپل علم محیط باندې د دې مخلوق نه جدا نه دی. الله سره علم شته. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم. نوی یو پټه مشوره د دریو کسو مگر الله ورسره څلورم دی. ولا خمسة إلا هو سادسهم. نبوی د پنځو کسو مشوره مگر الله ورسره شپږم دی. ولا أدنى من ذلك ولا أكثر. نه د دې درو د پنځو نه کم او نه د دې نه زیات الا هو معهم مگر الله به دوی سره اینما کانوا هر ځای چې دوی وي. نو مشوره کم از کم د دوو کسانو وي. د یو کس خبرې ته خو مشوره نه وی، نو دوه کسان به. نو که د دوو کسانو مشورې د یو کس رای یو طرف ته او د بل کس رای مشوره بل طرف ته په دې اتفاق نه راځي، یو له په بل باندې ترجیح نه ورکېږي. نو عموما درې کسان چې مشوره کوي نو یو به یو طرف ته شي او
دو ببل طرف تشي که اتفاق خو درې واړه یو شانتی شو او که اختلاف نو دو یو شانتی او یو بل شانتی نو دې دوه له ترجیح ورکړې شوه د یو په مقابله کې. که پنځه کسان دي نو درې یو طرف ته شو او دوه بل طرف ته شو نو دې دریو له ترجیح ورکړې شوه په دوو باندې، یا یو کس یو طرف ته څلور بل اړخ ته شو. نو هر څومره چې وي نو چې ناتکې کسان وي نو مساوات په پکې نه راځي. اوس که شپږ دي د دریو رایې د یو طرف ته را د دریو رایې بل طرف ته، بیا فیصله نه کېږي، ترجیح یو له په بل نه ورکېږي. نو کم از کم ناتکې طاق کسان به واخلې، نو که یو ته نه د منځه وباسې که شپږ کسانی یو ته وباسې د منځه نو پنځه پاتې شو نو د دریو یو طرف ته رایشله د دوه بل اړخ شوله. نو ناتکې واخله، ناتکې کسانو کې به د نصف نه یو اړخ ته زیات وي، د نصف نه به یو اړخ ته کم وي. نو چې کم زیات وي نو هغې له به ترجیح ورکوي. نور ضروري نه چې درې کسه یا پنځه کسه مشوره کړي او د دې نه کم زیات دا دې نه وي، کم هم کېدي شي او زیات هم کېدي شي. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. ألم ترى آياتا کتلی ندی ان اللہ چه بیشک اللہ پاک یعلمو خبردار دے ما پا اغسبانے فی السماوات چه اسمانونو کی دی وما پا اغسبانے فی الارض چه پزمک کی دی. ما یکون من نجوا ثلاثت نوی یو پٹ مشورہ دا دریو کسانو الا هو رابعهم مگر اللہ سلورم دا دوی سررے. ولا خمسة نوی مشورہ دا یو پنزو کسانو الا هو سادسهم مگر اللہ شپگم دا دوی سررے. ولا ادنى من ذلك ولا اكثر الا هو معهم او نکم دا دیدرو یا دا پینزونا ولا اکثر او نزیاتو الا هو معهم مگر اللہ دا دوی سروی. اینما کانو پا کمزے کی چوی دوی ثم ینبئهم بیا اللہ بخبر ورکی دوی تا بما پاغسبان عملو چی دوی کم عمل کرے خبر باور کی ورطا یوم القیامتی دا قیامت پر ازباننے. ان اللہ بکل شیء علیم بے شک اللہ پاک پر ہر چیز باندے خبردار دے. الم تر الی الذین نہوا عن النجوا الم تر آیتا کتلی ندی الی الذین اغی خلقتا نہوا عن النجوا چاگوی منا کلیشی ویدی دا پٹو پٹو خبرونا ثم يعودون لما نهوا عنه بیا واپس راځي دوی دغه خبرو ته کم نه چې دوی منع کړي شوي دي. ويتناجون بالإثم والعدوان او پټي پټي خبرې کوي دوی د ګناه او د ظلم او د زیاته ومعصیت الرسول او د نافرمانه د پیغمبر علیه السلام خبرې کوي. منافقان په مجلس کې اړخ ته به شو داسې پټې پټې خبرې به یې شروع کړلې او د مجلس والا پورې به یې پټې پټې خنداګانې هم کولې. نو چې یو بل ته به یې پټې پټې خبرې غوږ کې کولې داسې په سترګو اشارې به یې کولې نو دې سره بعضې مسلمانانو ته تکلیف رسو. د مسلمانانو کې به راغله چې دا سړی سوی زما په باره کې خبرې کوي، زما خلاف څه خبره کوي. یا پیغمبر علیہ السلام چې مجلس کې
کمې خبرې وکړلې دوی به یو بل ته پټ پټ په غوږ کې وایي چې دا دی چې سوی دا خو زموږ نه نه کېږي دا خو ډېر ګران کارونه دي. نو الله پاک د دې خبرو نه دې منې کړي دي دا خبرې مه کوئ. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى لدې شان نزول داسې دی چې د یهودیانو او د مسلمانانو ترمنځ صلح شوې وه، خو د دې صلح نه پس هم چې د یهودو به کله مسلمانان ولیدل نو د مسلمان پریشان کولو دپاره خپلو کې به پسپسې شروع کړه، پټې پټې خبرې. مسلمان کې زړه کې برالل یګنې زما خلاف سازش کوي. د پیغمبر علیه السلام یهودیان د دې خبرې نه منع کړل چې د مسلمانانو مخکې دا پسپسې مه کوئ، خو هغوی منلی شو. الله آیات نازل کړه الم تر الی الذین نهوا عن النجوى. نو په دې خبرو باندې د یهودیانو مسلمانان پریشان کول او خفه کولی. او کله به داسې وشي چې صحابه کرام به نږدې ولیدل نو د مشورې شکل به یې ورکړ او مسلمانانو ته به اشارې کولې. مسلمان بړه کې پریشان شو چې زما خلاف څه خبره کې لا اشاره هم راته وکړه. اوس دا حکم خو د یهودو دپاره راغی چې مسلمانانو خلاف د خفه کولو دپاره دا مشورې او اشارې دې نه کوي. منع په هغوی راغله، خو د دې منع دا حکم مسلمانانو ته هم راځي. اے مسلمانانو خپلو کې داسې پټې پټې مشورې او سرګوشي مه کوئ چې بل مسلمان ته پې تکلیف وي. عبدالله ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی اذا کنتم ثلاثہ فلا يتناجى رجلان دون الاخر، کہ کله تاسو درې کسان یې نو فلا يتناجى رجلان دو کسان دې پټې پټې خبرې نه کوي دون الاخر د دغه دریم نه غیر. درې مسلمانان دي چې دا دوه ځان لشي نو هغه دریم به غمجن شي چې خدای زما خلاف څه خبره کوي. حتی یختلطوا بالناس، تر دې چې تاسو په ګڼو خلکو کې شامل شئ ګډ وډ شئ نو که بیا تاسو ځان له خبره کوئ نو هغه به هم چا سره ملګري شوي. دا دریم ملګری دی به هم چا سره یو ځای وي نو لکې به یې دا نه چې ما یادوي زما باره کې څه وایي. حتی یختلطوا بالناس فإن ذلك یحزنه، دا دوه ځان له کېدل او پسپسې کول او دریم ځان له کېدل دا دریم کس خفه کوي. د ده دل شکنې کېږي، دته ځان داسې یوازې یوازې ښکاره شي، په زړه کې شکوک او شبهات پیدا کېږي. الم تر الی الذین آیا تا کتلی ندی هغې خلکو ته نهوا عن النجوى چې منع کړی شوي دي دوی عن النجوى د پټو پټو مشورونه ثم يعودون لما نهوا عنه، بیا واپس راځي دوی لما هغې څه ته نهوا عنه چې د څه نه منع کړی شوي دي. ويتناجون بالإثم والعدوان، او دوی پټې پټې مشورې او خبرې کوي بالاسم د ګناه والعدوان او د زیاتي او د ظلم ومعصیت الرسول او د نافرمانۍ د پیغمبر علیه السلام خبرې کوي. وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله، پیغمبر علیه السلام او نورو پیغمبرانو ته الله پاک دعایا الفاظ ویلی دي، دعا یې ورته کړې ده. لکه سلام علی المرسلین،
سلام علی المرسلین پټولو پیغمبرانو دې سلام وی. الله فرمائی یا سلام علی عباده الذین اصطفى، دا اللہ پاک پسندیدہ خلقو باندے بندیانو باندے سلام. یا دا مومنانو پا جبا باندے اللہ پیغمبر علیہ السلام تا دا سلام الفاظ ویلی دی. التحیات چوے السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. مومنان پیغمبر علیہ السلام تا دعائیہ الفاظ ویلی. خو یہودیان چی با پیغمبر علیہ السلام ترالن ردی با دا دعا پزے خیرے کولے. پیغمبر علیہ السلام تبے السلام علیکم، السلام علیکم پزے بے السلام علیکم. السلام علیکا یا علیکم دا دے مانا دا چی مرگ در لراشا. السلام علیکم پتا دے سلامتی آوی. دا السلام علیکم پزے وی السلام علیکم تالا مرگ راشا. نو اللہ وتا دا سلامتیا دعا کئی او یہودیان وتا خیری کئی دا مرگ سوال کئی. او بیا بے خندل تے منگ وتا مخامخ خیری کو او پوئیگی نا دا سنگا پیغمبر دے زمان پا خیرو باندیم نپیگی منگ وتا مخامخ خیری کو چے مرش مرگ دل راشا. خو پیغمبر علیہ السلام بدا حیا دا وجہ غگ نکو پویدہ پی. دے کافرو بوے نپوئیگی منگ وتا مخامخ وی چے مرگ دل راشا دے نپوئیگی. او کواقی پیغمبر وی نو منگے سنگ چیڑو و پورے خاندو نو منگ دا پارا خس عذاب رانگے. اللہ وی حسبهم جہنم دیل بس جہنم کافی. یو ذل پیغمبر علیہ السلام تے یو یہودی راگے او دا سلام پزے السلام ہوئے السلام علیک. نو پیغمبر علیہ السلام وطی وعلیک وعلیک نور سنا پتہ وعلیک پتا دیوی. عائشہ بی ناس تو چاہے وورے دے چا السلام علیک ناغوتی علیک السلام پتا دے مرگ راشی واللعنتو او پتا دے لعنت لی. نو پیغمبر علیہ السلام خودیر کل اخلاق والو دا دے دا جواب خوخ نکو. وی گورنا عائشہ بی ہوتی چی گورنا تا تے خیرے کولے ما ہوتا ذکوی چی تالا دے مرگ راشی پتا دے لعنت لی. نو پیغمبر علیہ السلام فرمائل کہ دید خیری ما تا نقبلی گی چی ما تاوی مرگ دل راشا وی ما ہوتی چی وعلیک تالا دی راشی. دا خو گور دا یہود طریقہ وا چی پیغمبر علیہ السلام تو السلام علیکم. و زمان مسلمانانم اس دا سشتا چی السلام علیکم وی نبلوتی وعلیکم یو توی مرگ دل راشا بل توی مرگ دل راشا. دا دوارو طرف تخیری دی نو سلام وایا او سام موایا السلام علیکم وایا السلام علیکم موایا. اخیری دی مرگ دل راشا دا سے موایا. اور اسلامی طریقہ بانے السلام علیکم وایا. اور دا نور جبے کہ پختو دا کہ اردو دا کہ فارسی دا کہ انگریزی دا دا دے سلامون مکوا دا استری مشی وغیرہ دا پریک دا. وَإِذَا جَاءُوكَ ہر کلچ دویتا تراشی حیوک بما لم یحیک به اللہ. ندویتا تا دعا کئی حیوک دعا کئی تا تا بما پا اغی الفاظ باندے لم یحیک به اللہ کہ پا اغی الفاظ تا تا اللہ دعا ندکرے. کم الفاظ تا اللہ وی السلام علیکہ سلام علی المرسلین سلام علی عباده الذین اصطفى وغیرہ السلام یا سلام. اور دوی دا تسام ہوئی
ويقولون في انفسهم او دی پخپل زړونو کې وای لولا يعذبنا الله ولمن لا الله عذاب نرا کوي بما پاغس نقول چې منګ یوایو دا من چې سوای په دې باندې الله عذاب ول نرا کوي الله فرمای حسبهم جهنم دوی د پار جهنم کافی دی یصلونها دوی بدی جهنم ته داخل شي فبئس المصير نو ډیر ناکاره دی د ورتلو د دوی دی یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو اذا تناجیتم ہر کله چې تاسو پټه پټه خبرې کوئ فلا تتناجوا بالاثم والعدوان نو تاسو پټه خبرې مکوئ د ګناه او د ظلم ومعصیت الرسول او د پیغمبر علیہ السلام د نافرمانه او وتناجوا بالبر والتقوى او پټه خبرې کوئ تاسو بالبر د نیکه د احسان والتقوى او د بزرګي او د پرهیزګارۍ که خبرې کوئ پټې پټې نو د تقوا خبرې کوئ او د نیکه او د احسان خبرې کوئ او په دې نورو مشورو کې د خیر نشته سورة نساء کې الله فرمایي لا خیر فی کثیر من نجواهم د دوی په دې پټو پټو ډېرو مشورو کې خیر نشته خیر پس کې وي الا من امر بصدقة او معروف او اصلاح بین الناس خیر شته پس کې الا من امر بصدقة مگر هغه چا مشوره کې خیر دی چې امر کړی وي د نیکه او اصلاح بین الناس او معروف یا د نیکه خبره کوي امر بصدقة د خیر او خیرات مشوره کوي د صدقه او معروف یا د نیکه او اصلاح بین الناس یا د خلق په منځ کې د صلح صلاحیت خبرې کوي نو دې کې خیر دی دین غیر نورو خبرو په مشورو کې د خیر نشته او تناجوا بالبر والتقوى او تاسو یو بل سره مشورې کوئ بالبر د نیکه او د احسان والتقوى د پرهیزګارۍ واتقوا الله الذي ويريګه د هغه الله نه الیه تحشرون چې دی الله ته تاسو را جمع کولی شئ انما النجوى من الشیطان بشک دا پټي پټي مشورې دا د شیطان د طرف دی ليحزن الذين آمنوا دې لپاره چې غمجن کې هغه خلک چې ایمان یې راوړی دی وليس بضارهم شيئا ندی دار پټ مشورے رسول کی دوی ته ضرر وليس بضارهم او ندی دا پټ مشورے رسول کی دوی ته ضرر شيئا شيء الا باذن الله مگر په حکم د الله به ضرر رسی وعلى الله فليتوكل المؤمنون خاص فالله پاک باندې فليتوكل المؤمنون فکاوی چه توکل و بروسو کی مومنان یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو اذا قیل لکم تفسحوا ہر کل چه تاسو توویلی چه کلو کلو شئی فی المجالس پا مجلسنو کی فافسحوا نلک کلو شئی پا مجلس کی کلو کلو کی لے یفسح اللہ لکم اللہ بتاسو تفراخی راولی پا دنیا و پا آخرت کے یفسح اللہ لکم اللہ بستاسو تنگسیال رکی در رحمت دروازے بدر تکلو کی پا دنیا کی امو پا آخرت کے ہم وَإِذَا قِيلَ انشُزُوا فَانشُزُوا ہر کل چی در توویلی شتاسو پاسے زی فانشُزُوا نزی بیازے خوارش ہے یرفع اللہ الذین آمنوا منکم اللہ بپورتا کی اگا خلق کی ایمان روڑے منکم لتاسنا والذین اوتوا العلم درجات اگا خلق چاگویل علم ورکریشن اگا دا اوچت درجی دی
والله بما تعملون خبير. الله پا اغی عملون چی تاسو کوئی خبیر خبردار دے. دیکھے آداب مجلس دے آیات کے بیانی گی. دا مسلمانانو یو اجتماعی او پا مجلس کے سخلق ارست راشی نو دا مخکنی مسلمانان دے رستو مسلمانانو لدزے ورکی نو دا سی جخ جخ مکینے لگ کلو شے دیرہ کلو کے جدا نوے کسان را لے اگوین در سرکی نو پا دا سی کولو باندے اللہ وعدہ کرے را کہ پا دنیا کے بندر باندے پر آخرہ ولی او پا آخرت کے بندر باندے پر آخرہ ولی. پا یو مجلس کی چال دزے ورکو نو ستا پا رزق کے ستا پا جن کے خیر و برکت براشی. وَإِذَا قِيلَ لَكُمُ انشُزُوا فَانشُزُوا او کتاسو تویلی شی کہ پاسے دے نو پاسے. وَإِذَا قِيلَ لَكُمُ انشُزُوا کہ تاسو تا اویلی شی نا ویلو والا سوک دی چادتا ہوئے کہ پاس اوزا بے یاد نکر. نو احادیث نو معلومی گی کہ نوے کس راغی نو دل دا اختیار نیشتا چی ضرورتی چی پاسے دے و ما تا دے پرے بے تا نوے کس با چاہتا نوی چی تا پاسا و تا مالا زے راکا تا دے دے نا پاسا تا زے مالا را. اور دا خبر حدیث مبارک کے راغل للا پیغمبر علیہ السلام فرمائی لا یقیم الرجل من مجلسی یو سری دی بل سری دا مجلس نا نپاسی فیجلس فیہ چی دی پاگ دے پخپل کینی ولیکن تفسحو وتوسعو لیکن تاسو دے مجلس کے کشادگی پیدا کے لیکن ازاد کے میں نوے کس براشی در سر بکینی نو راتلن کے نوے کسو ادھے چاہتا دا نوی چی تپاسا او ما تا دے پریگنا دا جائز ندی. مانو دا با سو کوئی چی پاسا دا با میری مجلس دا خبر کئی دا مجلس چکم مشر دے اب چاہتا ہوئی چی لکا تپاسا دے بل لزے ورکا یا لک کلو کلو کینے دا نوے خلق در سرکینی. دے حدیث نا معلومی گی چی سوکراشی نا دا زین دے پاسی نا دا مجلس نا چی تپاس او دا زی ماتا او دا حکم دا جماعت ہم دے چی او کس راغلے دے وقتی راغی مسلح سرنیز دے ناستے رومی صف کے رست سوک راغی او دتی پاسا دے دے دا خوزماز ہے دے نو دا کار دے سوک نکی چی تپاس او دا زماز ہے دے نو بوکنگ سسٹم با پکی نوی چی دا زی مازان لبک کرے دو چی ہمیشہ راشم زبادل تناسم یا بلتوی چی لکا مالا زیونی سے جانی ماز را لویل کا او زبادل تبا دا طول رست راشی و تا تبا خالی دے پروتی نا پہلے آئیے پہلے پائیے مخ کے راشدان لزے پخپلو نسا مخ کے کینا نو پاسول مکوا رازے رستو او بیاوے دے دے نا پاسو مسلح سر زی زمالے دا مناسب ندی. او دا رنگ دا مسلح دا قوالا مانزن پس بیا پریگ دے لگ پاس جماعت کی خوزے نورم وی کل کل امام دا سی وی چی دے جمی کے زکام وغیرہ وی دا امام ہم ضرورت پیشی چاگا بار لار شی لاری تو کی خلی لے یا پوزلا سراغلی لے غو غرزی نا دیکھوا و تسلور پیل دا سی جخ ولالی کیڑے و توالی رازے بنا امام صاحب تب گور رستو کئی کہ نمانگ دا تمخا بند کرے لا ناغا با سکی دی زیادی سیزوی نسارا چک پوزے لا یا خلی لراشی سبا کئی تیرے لیم نشی او جماعت تی تکلیم نشی او رستو تا مقتدیانو مخلی ولی دا نو مسلح پس زی خالی کا دا نفل منش شوقیان دا دی ارخت یو خوابل خوالات شی امام تا زی پریدی چی اگر چی تا کدتلو ضرورت محسوس کی چی پاسا نزیر آدی نو دا نفل و شوقیان
د فرض مانځه نه وروسته فوراً ځای خالي کوي یا د مانځه نه مخکې د جمع نه مخکې مصلې سره جوخ کسانو نیت تړلي نفلونه کوي نو د جمع ټیم پوره شوي او دوی نیت تړلی دي نو که امام پې راځي نو کوئی دومره انتظار راته نه کوي او که نه راځي نو نور خلک وایي دا دغه ټیکهدارانو ځای چې ټیکه یې نیولې مصلې خو یې نیولې استاد ورتلی پې نه شي ټیم پابندي وکړه نو مخکې د نفلونو په وجه رستو د نفلونو په وجه د امام مخه د څوک نه بندوي او عام مجلس دی که د مجلس مشر ویلی شي چې فلانیه ته رسته شه فلانیه ته را مخکې شه بعضې مشران رای والا کسان وي رسته ناست وي او ماشومان مخکې ناست وي نو دا کشران دا به رستو کې میرې مجلس مشران به را مخکې کي یا ټول د یو شان ته یوې درجې خلک دي خو لرې دي نو ټول به ځان ته یو شان را نږدې کي او د دوو کسانو منځ کې دریم کس د بې اجازته نه راځي دوه کسان د مخکې نه ناست دریم کس راغی د منځ کې ننوته او ورته کېناسته نو دا هم حدیث کې راغلي لا یحل لرجل ان یفرق بین اثنین حلال نه وي یو سړي دپاره چې دی جداوالی راولي د دوو کسانو منځ کې الا باذنهما مګر هغې نه یې تپوس کړي صاحب ستاسو دواړو منځ کې زه کښېنم چې هغوی وي او کېدلی که هغوی وي نه بل ځای ته دې لاړ شي انما النجوى من الشیطان بے شک پټې مشورې د شیطان دي لیحزن الذین آمنوا چې دا شیطان غمجن کی هغه خلک چې ایمان یې راوړی وی ولیس بضارهم شیئا او نه د دا پټې مشوره ضرر رسوونکې د مؤمنانو ته شیئا څه شی الا باذن الله مگر په حکم د الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون خاص په الله دې بروسه وکړي مؤمنان یا ایها الذین آمنوا ایمان والو اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس ہر کله چې اویلی شي تاسو ته تفسحوا کلو کینه فی المجالس په مجلسونو کې فافسحوا نو کلو شی یفسح الله لکم الله بکلو والے فراخی راولی پتا سو باندې واذا قیل انشذوا هر کله چې تاسو ته ویلی شي چې خواره شي او پاسه فانشذوا نو پاسه خواره شي یرفع الله الذین الله بپورته کی هغه خلق آمنو چې ایمان یې راوړی دی منکم له تاسو نه والذین اوتوا العلم درجات هغه خلق چې علم ورته ورکړی شوي دي هغه د درجو خاوندان دي کم چې ایمان دی او عمل صالح دی یو بنده کې او عاجزی پکې ده نو دله به الله پورتوالی ورکي اوچتوالی به وله ورکي من تواضع لله رفعه الله هغه څوک چې تواضع عاجزي وکړي د الله رضا لپاره الله به یې پورته کړي والله بما تعملون خبير الله پاک عملون چې تاسو کوي خبردار یا ایها الذين آمنوا اذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقه بعض بندا دا چې وی چې په دې وخت کې پټه پټه خبرې کوي لګیای د نورو خلکو هم څه ضرورت وي هم راتلل غواړي مشوره بغواړي څه تپوس بغواړي او یو کس د حضرت مخه نیولې ده دا خبره ښه نه ده بعضې منافقان به راغلل پیغمبر علیه السلام سره به جوخ کېناسته بس غوږ کې به یې خبرې کولې نو د نورو صحابه کرامو به هم څه سوال په زړه کې و چې موږ هم تپوس کوو خو دا
صاحب وتناستو پیغمبر علیہ السلام بے نپری خود دا بل خبر تا نو پیغمبر علیہ السلام خود حیا دا وجی وتا وی چې بس ته پاسا نو دا نور حق تلفی وکیدلا نو الله پاک آیات راولېګل چې دا څوک د پیغمبر علیہ السلام سره پټه مشوره کول غواړي دې به مخکې وخت واخلي او بیا به صدقه ورکړي پیغمبر علیہ السلام ته نو بیا دې کینی بیا دې مشورې کوي خو چې د صدقې ټکې پکې راغی نو دا بخیلان بیا رسو شو اړو مشورې نه راتلل نه د مخکې لږ خیر خیرات به وکړي نو بیا به مشوره کوي نو چې خیرات نه کوي او مشوره یې راځي نو راځي نو په دې خو منافقان وتمبېدل بیا به نه راتلل اوس هم بعضې کسان داسې چې د مسلې تپوس کوي نو دا خپله خبره هسې به څه ډېره اوږده کي او ډېر ضروري کسان ناست دي هغوی له موقع نه ورکوي نو کم سړی که د یو عالم نه د مسلې تپوس کوي نو مقصدي خبره لې کوي او مختصره خبره لې کوي بې فایدې د خبره اوږدی نه مقصدي ټکي په لږ الفاظو کې چې بل کس لم د سوال کولو موقع د مسلې د تپوس موقع ورشي د یو ته خو ټول خلک ناست ني چې انتظار به کوي دی به کله پاسي نو مختصر خبره او بل دا که څوک چې ته د مسلې تپوس له یو عالم له څوک لیږي نو هوښیار بنده لې لیږي لکه چې عالم جواب ورکوي دی پوهېږي نو بیا بیا تپوسونه کوي بیا بیا تپوسونه کوي نو دی وخت ضایع کوي نو مقصدی خبره مختصره خبره نو بعضې بنده اوږدې قصې کوي چې فلانې بنده ناجوړه نو بس علاج م وله کو نو دا به څلور پنځه ځله وایي چې کو نو کېده نو اخر کې ځواني مرګ شو خو سم ووایه که نه چې بس ناجوړه شو مړ شو نو اوس یې مال پاتې شوی نو دونه وارثان دي نو دا کېده او بیا کو په دې ولې ول او سر به دې څه خوږومه خو سر خو دې خوږ کوله نو مختصر خبره کوه او مقصدی خبره نو په دې به د نور وخت نه ضایع کېږي نو پیغمبر علیہ السلام د حیا د وجې غږ نه کړو نو الله پاک ول آیاتونه راولېږل یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو اذا ناجیتم الرسول هر کله چې تاسو پیغمبر علیہ السلام سره غوږ کې خبرې کوئ فقدموا بین یدی نجواکم د دې خپلې مشورې نه مخکې ولېږئ صدقة یو خیرات یو صدقه مخکې ولېږه نو ستا په دې صدقه پیغمبر علیہ السلام څه کوي نورو غریبانانو له به یې ورکي او تا سره به باندې د خپلې خبرې لږ قدر پیدا شي چې مخکې مې خیرات وکړ نو مفتو کې تپوسونه کوې نو تم پې نه ستړی کېږي ذلک خیر لکم دا خبره ستاسو دپاره غوره ده واطهر پاکیزه ده په دې خبره منافقان وتمبېدل او چې کله دوی په شا شو نو الله حکم راولېږي خیر مشوره چې کوې نو مخکې فیسونه مه ورکوه فیس مه ورکوه خیرات مه کوه خو احتیاط کوه فإن لم تجدوا کچره تاسو نه بیا مومې خیرات او صدقات چې مخکې ورکې فإن الله غفور رحیم پس بېشک الله پاک بخونکی او مهربان دی اشفقتم آیا تاسو ویریدلې ان تقدموا بین یدی نجواکم چې وړاندې ولېږئ د خپلې مشورې نه صدقات الخیراتونه دې نه ویریدئ فإذا لم تفعلوا فکم وخت چې تاسو دا کار ونه کړ مخکې صدقه ورنه کړله وتاب الله علیکم او الله تاسو ته معافي وکړله نو فاقیموا الصلاة منځ قایموئ وآتوا الزکاة او زکات ادا کوئ واطیعوا الله ورسوله حکم منئ د الله او د الله د رسول والله خبیر الله پاک خبردار دی بما فاغ سبان دی تعملون چې تاسو کوم عمل کوئ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. سورة المجادلة اتیشتما سپارہ سورلسم آیات. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم. دے آیات مبارک کی دا منافقان حال بیانیگی. دا منافقان پا ظاہر باندے خزان مسلمان عصابی، دا مسلمانانو مرگرے زان عصابی. او دا یہودیانو سرا تعلق ساتی. نو دا دغی خلقو بدحالی او انجام سخت عذاب اللہ دے دے کے ذکر کرے دے. جدید اللہ دا دشمنانو سرا دا کافرو سرا دوستی کئی. اس دا اللہ دا دشمنان کا مشرک دے کہ یہودی دے کہ عیسائی دے یا بل قسم کافر دے، نو دا مسلمان دا زړه دوستی دا دسرا جائز ندا. اور دا دوستی کے دے ہم نشی ذکر چھ دا مومن اصل سرمایہ دا اللہ محبت تے. اور کافران دا اللہ مخالف او دشمنان دی. نو کدا یو بندہ پزڑے دا بل بندہ رشتین محبت او دوستی وی، نو دا ممکن ندا چھ دا اغا دا دشمن سر دے دوستی و محبت کی. چھ دا چا سر محبت تی نو دا اغا سر با محبت کے، دا اغا دا دوستانو سر با محبت کے، او دا اغا دشمنانو سر با محبت نکے، کنی دا محبت دے خطا دے. نو دا اللہ دا دشمنانو سرا دا مومن دوستی کی دی نشی. ظاہری جی جان کولشی، انسانی ہمدردی کولشی، خود ازو چکم موالات او محبت تے اگر دا کافر سرا جائز ندی. لا يتخذ المؤمنون الكافرین اولیاء. مومنان دے دا کافر و سرا دا ظلمین محبت نکی. علم ترى آیتا کتلی ندی تالی دلی ندی الى الذین آغا خلق تولو چھ دوستی کئی قوما اغی قوم سرا غضب اللہ علیہم چھ اللہ اقبل غصو غضب پاغوی بانے کرے دے. ما هم منکم ندی دغ منافقان منکم ستاسو دا ڈلینا ولا منهم او نپورا دا دغ کافر دا ڈلینا دی. دا منافقان نپورا مسلمانان دی،
زکه چې پزړه کې کفر ساتلی دی نه پوره د دغه یهودو د ډلې نه دي مذبذبین بین ذلک لا اله هؤلاء ولا اله هؤلاء مذبذبین بین ذلک نه پوره د دې مؤمنانو مرګري دي او نه پوره د دغه غټو کافرو مرګري دي لا اله هؤلاء نه د دې ډلې دي ولا اله هؤلاء نه د دې بلې ډلې دي مذبذبین بین ذلک پتذبذب و تردد کی دی دی دوارو ڈلو پمنز کی دا نہ ادھر کے رہے اور نہ ادھر کے رہے نہ یوم نشو نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم نہ دا دن شو نہ دا سالین شو وَيَحْلِفُونَ عَلَى الْكَذِبِ دوی پدروغ قسم نخوری وهم يعلمون دوی پوئیگی پا بے خبرے و پا غلطے و پا غفلت کی قسم نخوری دیده دانستا قصدن عمدن دوی پا دروغ قسم خوری مسلمانانو توی من ستاسو مرگریو انہم لمنکم ایمان پا کی درک نلگی گی وَيَحْلِفُونَ عَلَى الْكَذِبِ پا دروغ قسم نخوری وهم يعلمون حال دار چی دوی خب ہوئیگی چی پا دروغ قسموں کو اعد اللہ لهم عذابا شدیدا اللہ تیار کرے دوی دا پارا عذابا شدیدا سخت عذاب واللہ تیار کرے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار دا منافقان دا اور پاغلان دے طبقہ کے چکم دے کہ تو دیر زیاد تے الدم پراتی پختانو اتا اتشین دوزخ ہوئی اتشین نو اتشین بیزیوی پا دے جہنم کے دا طولو لان دے او طبقہ دا چی پا اغی دے کے دیر زیاد تو دے او دا اغی تو ندا نور دوزخون جوش وی اقا دے کے با منافق پروتی اعد اللہ تیار کرے دے لهم منافقان دا پارا عذابا شدیدا سخت عذاب انہم ساء ما کانوا یعملون انہم بے شک دا منافقان ساء دیر بد دیو ناکار دے ما اغس کانوا یعملون چی دوی عمل کم کو اتخذوا ایمانهم جنتن دینی ولد ایمانهم پر قسمنا اتخذوا ایمانهم دینی ولد پر قسمنا جنتن یودال دا بچاوی ذریعہ فصدوا عن سبیل اللہ پس دوی من کول کی دلار دا اللہنا فلهم عذاب مہین دوی دا پر عذاب دے رسوا کو ان کی دا ذلت او دا رسوائی عذاب دی ولا لن تغنی عنهم اموالهم ولا اولادهم من اللہ شیئا پدروغ قسمون خری لمسلمانانو دا لاس نخپل جان مال محفوظ کئی او بچ کئی نوزان مسلمان خکارا کئی او دا دے دوستے پر رنگ کے دا اللہ دا لارنا خلق من کئی تو پا دے طریقہ دوی تا عزت نہ ملاوی گی دا سخت ذلت او دا رسوائے پا عذاب کے بگرفتار شی کہ کل دا صدا وخراشی نو دا اللہ دا عذاب نزان بچکول نشی نے مال پکار رازی نے اولاد پکار رازی نے دا ڈلا و یاران و دوستان پکار رازی نو دوی با دا اللہ پا مخ کے ہم دا دروغ و قسم کئی خو بچکی کی بنا لن تغنی عنہم اموالہم حس پکار برانی شی ددوی مالو نددوی ولا اولادهم او نبچی ددوی
من اللہ شیئا دا اللہ نہ بچ کے دو دا پارا شیئن حیث شے مال اولاد بے حیث شے پکار رانشی اولائک اصحاب النار دا کسان دا دوزخ مرگری دی ہم فیہا خالدون دی با ہمیشہ پا دوزخ کیوی یوم یبعثهم اللہ جمیعا فکمرت سے اللہ بدوی ٹول را پاسی دا قبرننا را جمع بے کی یبعثهم اللہ اللہ برا پورتا کی دی لرا جمیعا ٹول فیحلفون له دی با اللہ تم قسم نخری کما یحلفون لکم سرنگ تاسو تا قسم نخری اللہ تا قسم خری دا قیامت پر واللہ ربنا ما کننا مشرکین زمانگ دے پا اللہ قسم وی چھ زمانگ رب دے ما کننا مشرکین من خو پا دنیا کے چرم شرک نو کرے من خو دیر خلقو شرکم نو کرے فیحلفون لہو دیبا اللہ تا قسم خری کما یحلفون لکم لکتاسو تا چھ قسم نخری ویحسبون دیبا خیال و گمان کئی انہم علا شیئن چھ دی پس شیدہ بچاویو دا ہدایت تی پس سملاو دی خیال کئی چھ بچکی گو خون بچکی گی الا خبردار انہم ہم الکاذبون بے شک دوی دروغ جندی الا خبردار انہم بے شک دوی ہم الکاذبون دوی دروغ جندی استحوذ علیہم الشیطان قابو کری دی دوی لر شیطان شیطان خپل لاس کے اغشتری قابو کری دی فانساہم ذکر اللہ فانساہم پس شیطان ایر کری دی دوینا ذکر اللہ دا اللہ یادے تینا ایر کری دی اللہ یادینا دا اللہ عظمت و لوئی دا دوی پر رکھ ہے شیم نہ دے استحوذ علیہم الشیطان غلب و قابو حاصل کرے پدوی بان شیطان فانساہم ذکر اللہ پس دوی نے ایر کرے ذکر دا اللہ اولئک حزب الشیطان اولئک داخلک حزب الشیطان دا شیطان دلدا دا شیطان مرگری دی اور دا شیطان دلدا الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون الا خبردار شاہ ان حزب الشیطان بے شکا دلد شیطان هم الخاسرون دوی تاوانیان دی ان الذين يحادون الله ورسوله بے شک اغا خلق يحادون الله چاہوی مخالفت کی دا اللہ ورسولہ و دا اللہ دا رسول اولئک فی الاذلین دا کسان ذلیلان دی دیر بے قدر دی کہ اللہ او دا اللہ دا رسول مقابلہ کی دا حق او دا صداقت خلاف جنگ کی دا ناکام دی دا ذلیل دی دا سپک دی دا اللہ پا نظر کی اور دا اللہ دوستان دا بغالب دی ان الذین یحادون اللہ ورسولہ بے شک اغا خلق چا مخالفت کی دا اللہ دا اللہ دا رسول اولائک فی الاذلین دا کسان دیر بے قدر و ذلیلان دی کتب اللہ اللہ لکلی دی لأغلبن انا ورسولی خام خواب زغالب ما او زما رسولان بغالب وی کتب اللہ اللہ لکلی دی و مقرر کلی دی لأغلبن انا
چې خامخا زه به غالب یم ورسل زما رسولان به غالب وي. ان الله قوی عزیز، بشک اللہ پاک قوت والا دے، زورور دے، عزیز زبردست دے. لا تجد قوما یؤمنون باللہ، تب نبیامو میں یو قوم یؤمنون باللہ چپا اللہ ایمان لری، والیوم الاخر او دا آخرت پر ازبان ایمان لری. تب نمو میں دا سے خلق یوعدون من حاد اللہ، چاگوی با دوستی کئی من دا اغا چا سرا حاد اللہ چا دا اللہ مخالف وی و رسولہ او دا اللہ دا رسول مخالف وی. ولو کانو آباءهم او ابناءهم او اخوانهم، اگر کوی دغه مخالف دا اللہ او دا رسول آباءهم دا دوی پلاران او ابناءهم یا دا دوی زامن او اخوانهم یا دا دوی رونوی او عشیرتهم یا دا دوی قام قبیلوی. دا اللہ مخالف کدا یو مسلمان پلاروی زویوی روریوی قام قبیلوی خوچ دا اللہ مخالفی نو دا مومن با وسر دوستی نکی. اللہ تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الاخر، چا پا اللہ پا آخرتی ایمان وی نو تبا نبی آمو میں یوادونا چا دا مومنان بدوستی کئی چا سر من حاد اللہ و رسولہ، دا اللہ و دا رسول مخالف سر. دا صحابہ کرام دا حالو چی کپلار مسلمان او زوی کافر نو دا مسلمان زوی دا مسلمان چی پلار دے او کزوی دے دا مسلمان او دا کافر کپلار دے او کزوی دے دا مسلمان دا دے کافر وجلو پسی بی. دا اللہ دا دوستے پا مخ کے دا دے رشتہ دار دوستی نہ اخلی. کہ دا اللہ و دا رسول خلاف خبر دا پلار ووری نو پلار سر مخالف، کہ دا زوی نووری نو دا زوی سر مخالف، کہ دا رور ووری نو دا رور سر مخالف، کہ دا اشنا نووری دا اشنا سر مخالف. اگر طول تعلقات ختم. عبداللہ ابن عبی ابن سلول دا یو غٹ منافق کافرو او دا دزوی دی چی دا غم عبداللہ نم دے کرم مومن دی. نو دے منافق دا پیغمبر علیہ السلام پشان کے دا گستاخی خبر کروی، نو دے کرم مومن زوی تا چی پتاو لگے دلا. نو پیغمبر علیہ السلام تراغی وی ما تا اجازتو کچی دا دے پلار سر روڑم قتل ایکم و سر روڑم. نو گورا یو خواہ پلار دی او بل خواہ دا پیغمبر علیہ السلام محبت دی. نو دا پیغمبر علیہ السلام محبت واغشت و دا پلار محبت وانغشت. وی ما تاو چی دا پلار سر روڑم، پیغمبر علیہ السلام منے کوئی دا سی بنکی. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دا پلار دی ابو قحافہ سپنگیری دی خودے کافرو. دا پیغمبر علیہ السلام پا حق کے گستاخانہ خبر اکڑلا. ابو بکر صدیق چی دا طول امت دا طول نزیات رحم دل لے ارحم الامت و توئی اغل دمر غصورلا چی پس پیر پا مخدا سی وہ چی سلکے پیوارولا. پیغمبر علیہ السلام تا اطلاع ورکلی شو چی دغا سکاریو کو. نو پیغمبر علیہ السلام منی کو وی بیادا سے ہونا کہ پلار دے منی کی وحی بینا. رسط اللہ فضل کو ابو قحافہ ایمان روڑو مسلمان شو صحابی شو خدا پیغمبر علیہ السلام پا حق کے غلط خبر کروا. نو ابو بکر صدیق دیتا ہونا کچھ چی بوڑا پلار میرے پس پیرے والے دے. دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زوے عبد الرحمن کافرو
په جهاد کې ابوبکر صدیق و پر ګرځېده چې زه وژنما خو په لاس راغلی نه دی. رسته الله فضل کړی عبدالرحمن رضی الله تعالی عنہ صحابي شوی دی. دا شان دا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دی چې پلار مسلمان، مورم مسلمان، زویم مسلمان او ټول صحابه کرام دی، په خپلم صحابي او بال بچ او مور پلارم صحابه کرام. د بل چا داسې نه چې په خپلم صحابي وي او بال بچم صحابي وي، مور پلارم صحابي وي، داسې درجه بل چاته نه ده ملو. خو دکې محبت د الله او د رسول دومره دی چې پلار او زوی او ته اسم نه ښکاري. ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنہ د پلار جراح د احد په جهاد کې د کافرو مرګري مسلمانانو سره جنگېده. میدان جنگ کې بار بار د خپل زوی له مخې لراته نو د به اړخ کو، خو چې نه وړېده مخې لراته نو ابو عبیده ورغه د خپل پلار جراح قتل یې کړ. نو د الله د رسول په محبت کې د پلار محبت هیڅ شی نه دی. نو داسې ډېر صحابه کرام واقعات دي چې د قریبي رشتہ دار رشته نه ده اغشتې او د الله او د رسول محبت یې اغشتې دي. نو کافرو سره به مسلمان دوستی نه کوي، د زړه دوستی به مسلمان د مسلمان سره کوي. کاروبار کې شرکت وغیرہ چې د زړه محبت ته ورسره ني نو کاروبار ورسره کولی شي، خو بقدر ضرورت، اسې نه چې ټول کاروبار د کافرو سره شروع کړي. د زړه دوستی به کافر سره نه کوي او اشنایی او تعلق د یو فاسق مسلمان سره مم کوه، اسې نه د هغه فسق پتا کې لکه د جراثیم را نشي. د زړه دوستی ورسره مه کوه. دې وجې پیغمبر علیه السلام به دعا کوله اللهم لا تجعل لفاجر علی یدا، یا الله د فاجر احسان په ما مه رااړئ. ځکه یو شریف بنده چې څوک ورسره احسان کوي نو طبعا د ده په زړه کې ورسره محبت پیدا کېږي، او فاسق سره چې یو ځای شي د هغه احسان په تا راوړي نو ستا زړه کې به محبت پیدا شي، هسې نه تا فاسق نه کي. نو د نیکانو خلکو ملګرتیا کوه، د هغوی سره ناسته پاسته کوه. نو صحبت صالح ترا صالح کند، د نیکانو خلکو ملګرتیا دا به دې نیک کی، او صحبت طالح ترا طالح کند، د بدانو خلکو مجلس کې ناسته پاسته مه کوه کني بد به دې کي. د نیکانو بزرګانو سره ملګرتیا کوه. که ته ډېر هم خراب یې خو نیکانو سره ملګری شه نیک به شي. په مجلس د بزرګانو به سره زر شي، که یې کان یا یې لوټه د صحرا. اللہ تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر، تبا نبیامو میں یو قوم چی ایمان روڑی پا اللہ و دا آخرت پر روز بانے، یو عادون چی دوی با محبت کئی من دا آغا چا سرا حاد اللہ و رسولہو، چی آغا مخالفت کئی دا اللہ و دا اللہ دا رسول، ولو کانو آباءہم، اگر کدا مخالفین دا اللہ و دا رسول دا دوی پلارانوی، او ابناءهم یا زامنوی، او اخوانهم یا ایرونوی، او عشیرتهم یا اقام قبلوی. اولئکا کتب فی قلوبهم الایمان، دا اغا خلق دی چی پا اللہ ایمان دی و پا آخرت ایمان دی، نو دا اغا خلق دی. کتب فی قلوبهم الایمان، چی اللہ لکلی دی دوی پزرونو کی ایمان. وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْهُ، اللہ مضبوط کری دی دوی لرا، ایدهم مضبوط کری دی دی تائید کری دی، امداد وسر کری بروح منہو، پیو نور باندی چی دوی دا اللہ دا طرف نرے، نور ایمانی ورلا ور کری دی، فراست ایمانی ورلا ور کری دی.
ويدخلهم جنات تجري من تحتها الانهار ويدخلهم الله بداخل کی دی لرا جنات د جنت باغنتا تجری من تحتها الانهار کہ جاری بیلان داغین نہرن خالدین فیہا ہمیشہ بھی دی پدغ باغن د جنت کے رضی اللہ عنہم اللہ د دوی نرازی لی ورضو عنہ او دوی د اللہ نرازی لی اولئک حزب اللہ دا کرم مومنان دا دا اللہ دلنا الا ان حزب اللہ هم المفلحون الا خبردار شا ان حزب اللہ کہ بے شکر دل دا اللہ هم المفلحون دوی با مراد و کامیاب دی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين